दिल दिया तुझे दिल दिया तुझे अनमोल है زما ګران ډاکټر انو دولس بجې سوې چی شي دا د ګلګلا په غونډې ښایسته څېره تا ته ساعت معلومیږي یا ګرانې خدای روز په 12 بجې راکښېنې نو ما فکر وکړ چې 12 بجې به وي پرېږده یې ګرانه ته خبر یې چې نن سهار ما ته مور څنګه خوشکه وکړه ولې خو برایي ماښام موږ دواړه په جلا خونه کې بیده وو او تا ولې نه راته وویله چې ته ناجوړه یې یا نه نو برایي ماښام دې کالي ولې نه وچ کړي په کالو پرېولو کې 2 بجې سوې چې څه وخت مو سترګې سره تېرې سوي دي په خبر سوی خورا باندې دې نه دي زده کړې تا سهار ناری تیار کړي په کلینیک کې دې د خلکو غاښونه ور وکړل ټوله کور دې جارو کړي لوښي دې پرېولل او ډوډۍ دې تیاره کړل نو هغه وخت دې سترګې نه سوې سره تېرې ما د شل 22 جوړې کالي دې نه سوی وچولې پر دغه تا ته خوب درلې پرون چې تا د خلکو غاښونه ور وکړل او پیسې دې وګټلې زما د بالښت لاندې ولې نه وې ایښي او یا ګرانې زما خو یار زه ډېره بخښنه غواړم چې دا سترګې مې څه وخت سره تېرې سوې ولې تېرې سوې څنګه تېرې سوې زه دومره ستړی سوم چې ما تا ته پیسې ګرانې نن زه $10 ته ډېره اړتیا لرم $10 ګرانې زه $10 غواړم 100,000 خو نه غواړم زه نیکټایي په بنده که ګوره په دا سهار وختي چې نارینه د ښځو څه پیسې واخلي دا ښه کار نه دی مرجانې ښه کار خو به هغه وخت وسې زه نوې نیکټایي رانیسم چې شي نوې نیکټایي دا اوس 12 میاشتې در مخه چې دې رانیولې وه هغه دې څه کړه ودې خوړل خوړل څه هغه خو د کتلو لانه ده تا دا جرات څنګه وکړئ دغه نیکټایي ستا خو سر 15 کاله تړلې ده هغه خو هېڅ هم نه دي ویلي او نن هغه نیکټایي تا ته په 12 میاشتو کې زړه معلومېږي وښه چې مو نه دي زده کړي دي سبا به نو زه اوس زما مور هم تا ته زړې معلومېږو نو ته به موږ هم بدلې نو څه یا نه وایم بسوجیت چیرې یې بسوجیت دلته ولاړه ده بسوجیت راته ووایه په دې کې کومه ساړه یې اغوندې خدای خبر چې دی به دا نومان کله سم زده کړي دا دونې ساړیانې څه پکه یې وایي هغه پرون چې تا 15-20 دانې ساړیانې رانیولې وې نو اوس زه د دې دپاره راغلم چې په دې کې کومه یوه در وتوکم ګرانې بسوجیت پرمجید کومه پرمجید زما نوم پرمجید دی د چا سره چې تا واده کړی دی وایي ته ورته وګوره سونا لورکۍ دا ستا مور پر ناکه خبرو راته دردېږي اوهو پلار جانه زما نوم سونا نه مونا دی دا د ساړۍ په جنجال کې زما څخه د دې نوم ومېل سو پریماله بابا جانه زما نوم پریمال نه انمول دی وایي دا په تا څه وسوه چونې لاله منیلال کم منیلال ستا نوم منیلال دی منیلال پټیل دا بیا د کومه راایسي د کوچنیوالي څه د کوچنیوالي څه زما دغه نوم دی او تا اوس و ماته وویل سمه ده زه بیا په یاد کړم چې زما نوم میتیلال دی بس لغړیه لغړی اوس دې راته وویل چې زما نوم میتیلال دی او اوس بیا وا لغړی ووځه ورسه ژر ناری تیار کړه کنې ژوندی به دې پوست کړم نن مې مه پوسته خو هغه د پرون ټپونه مې لا نه دي جوړ سوي درځه اخښه جانه درځه اخښې نه زه ستا زوم یم هغه خو د باندې دلته خو ما او تا دواړه مزدوران یو درځه دا اوس زه چیرې ښکېل سوم د ګرین کارډ دپاره مې واده ورسره وکړئ خو اوس یې دلته مزدوره څه جوړ کړی دي اوس هم یو څه خبرونه د هندوستان څخه خطرناک نړیواله بدماش ګورو ګلاب خطرې چې د ښاغلي وزیر منی شنکر شرما په قتل تورن دی تر دا اوسه پورې ورک دی خلک په مینه او کاپي چښلو ته بوځي او بیا یې وروسته مړه کړي ګورو ګلاب خطرې د خپل سیال بدماش وکرانت سره هم چمبازي کړې ده نو په دې خاطر اوس وکرانت دا اعلان کړی دی چې هر چا که واده ته د ګورو ګلاب خطرې ادرس یا معلومات ورکړل نو دی به هغه ته 10 میلیونه جایزه ورکوي په داسې حال کې چې دا خبرې ټوله حقیقت دي اوس یو څه خبرونه د لوبو پلار جانه تا واورېدل 10 میلیونه جایزه او وایي که چې دا نارۍ د دوی دواړو و مخ ته پر وخت باندې نه کښېښوئ نو هغه دوې بې شرمانې به زموږ پر سر باندې جایزه کښېږدي هغه هم د $2 ونیسه ژر کوه او دا چای در سره راوړه ژر کوه سمه ده پلار جانه زما لپاره یو څه سوپ را جوړ کړه زه نه در جوړوم ولې نه ور جوړوې زه $50 غواړم چې شي
موږ د ډوډۍ خوړلو پیسې نه غواړو او ته د ډوډۍ د تیارولو دپاره 50 ډالره غواړې. نه نو خو زه ستاسې دپاره دغه شیان په رانیسم، د دې دپاره یې درڅه غواړم. د ډوډۍ تیارولو دا ما در اوسه درڅه غوښتي دي. تېره اونۍ چې مې 50 ډالره درکړي وې د هغه حساب دې م نه دی راکړی. او وایي در کوم یې حساب کول څه د ډوډۍ خوراک نه دی. هر څه ته به یو څه سوچ فکر کوم چې لږ نو کې حساب راڅه غلط سي نو خو بیا به مې ته داړې. اوس ګوره چې ته نن ماته 50 ډالره راکړې اوه نو زه به دا ټوله حساب بیا پر یوه ځای درکړم. سمه ده رایه که. او وای ماښام ټوله حساب درڅه غواړم. در کوم یې چیرې بیا زه درڅه وتښتېدم. ټول موله درځه. ټول مول نه انمول. اوه درځه زومجانه درځه مخ دې ولې داسې خوړین نیولی دی ها؟ درځه غاښونه نه کاږې درځه. څه وسوه ولې داسې ولاړ یې؟ فکر کوم چې د ښه ژوند دپاره امریکا ته راغلی وم مګر د حساب تېر غمونه مې په برخه سوه. پلارجانه د دې بې عزته ژوند څخه پر نفس راغلی یم. زه په هر څه پوهېږم وروره، په هر څه پوهېږم. ټوله ورځ په کلینیک کې کار کوم، په یوه ډالر یې راټولوم او مورجان ته یې ورکړم، خو بیا مې ژوند تر مزدور لا بدتر دی. زه غواړم چې موقع په لاس راړم هندوستان ته تښتم. او وای وروره په موقع پسې خو زم د 25 کالو راهیسې ګرځم، خو دا ستیاجیت پاسپورټ راڅه پټ کړی دی. کومه ستیاجیت؟ دا ستا خواښې زما مېرمن. دا ټوله غلطي زما ده چې ما واده نه وای ورسره کړی نو دا لور به مې نه پیدا کېدلی او نه به اوس ته غمجن وای. واخه دا 100 ډالره در سره کښېږده. 100 ډالره؟ خو تاول زما په کار دی در سره کښېږده. خو ته زه خو دا د سودا په راوړلو کې یو پیدا او پناه کوم. سودا راوړل په 20 دقیقې کېږي او حساب یې په 3 ساعته ورکوم. او هغه پتلون چې دې هېر نه سي ښه نامي پتلون رانیسه. سمه ده ها؟ راځه تکوانو ته مې ژر ورسوه که نه بیا به مې پوست کړي. بلې دا د ډاکټر انمول د غاښو کلینیک دی. زه ستاسو سره څه مرسته کولی شم؟ بخښنه غواړم ګرانه 2 اونۍ هېڅ لیدنه نه لرم. درته ومې ویل چې د هېچا سره نه وینم. ستا سره به کله ووینم ګرانه؟ زه ستا سره مینه لرم زما ګران بدماشه، ډېره مینه درته لرم. ودرېږه دا اوس ته څه شکې؟ او وای ما تا ته څو واره ویلي دي چې د جراحي په اړه یو کتاب وګوره، خو ته ټوله ورځ د بدماشانو لغلیانو عکسونه ګورې. دا اوس څنګه شوق دی؟ شوق نه دی صاحبه، فیشن دی، وسوسه ده، احساسات دي. که وایې نو مینه ده صاحبه. او وای زما نه په ډېرو خوارۍ مې دا کلینیک جوړ کړی دی. ورسه دا مریضان یو راپرېږده، زه نن وختي ځم. نن ډېره بده ورځ ده. دا زما مېرمنې خو زما خانه را خرابه کړې ده. نو ولې یې خانه نه ورنړئې؟ څه شی؟ زه درته وایم یو غوټه ورکړه. غوټه معنا طلاق ورکړه یاره. هغه ماته طلاق نه راکوي. څه شي؟ هغه ستا سره مینه نه کوي، ځان ته دې نه پرېږدي، نو بیا یې واده ولې کوئ؟ په امریکا کې نو خلک چیرې وه چې د کور کارونه وکړي او چې پیدا هم سي خو ډېرې پیسې غواړي. و ښه وایې. او منا اختار هم راکړی دی ولکه چې ما د طلاق په اړه فکر را وکړي نو هغه به نیمه ځان وژنه وکړي. څه شي نیمه ځان وژنه؟ دا اوس څه معنا لري؟ خلک د مړه کېدو لپاره جېش ګولۍ خوري، خو دا به 15 وخوري او په پولیسو کې به عرض وکړي چې زما د ځان وژنې لامل زما خاوند یعنې زه یم، خپله به نیسم مړه خو ما به مړ کړي. او ډېر بد. یعنې په تا خو نو هغه د بلدي د ګوروان دعوه سوه، نه د هندوستان سوې او نه په امریکا کې ځای لري. ښه وایه والله هغه چې تر څه وخته به زه او زما ساده خسر د خپلو مېرمنو مزدریانې کوو. فکر مه کوه ډاکټره، وایي یوه ورځ د بلې مور ده. زه تا ته مور یاسم؟ ته ګوره ته اوس نه اورې؟ دلته د انبار مه غورځوئ، عجبه شان یاست. وام د انبار دلته مه غورځوئ، ولې په خبره سر نه خلاصوئ؟ په ډېرو نارو مې ستونی سره سرې سو. تا لږ چې غوږونه په کور کې پرې ایښي دي
د کاڼه زوی وم د انبار دلته مه غورځوه دا خو ته دلته نه وي راغلی په دې خاطر زه په اخلاق خبرې در سره کوم ګل ګلاب والا ستا نوم څه دی خبره واوره ځوانه خبره واوره ځوانه دا بیا څنګه نوم دی په خبره نه پوهېږې وم دلته د انبار مه غورځوئ بخښنه غواړم وایي بخښنه بیا څه شته دا هندوستان نه دی چې غلطي وکړي بخښنه غواړي او وایي دغه د کاڼه زوی سر نه خلاصوي د سار رئیسي زه دغه ورته وایم چې دلته انبار مه غورځوئ دته ووایه چې د دې ځای څخه د انبار ټول کړي کنې نو څه او وایي بیا نو هغه دی دا دی درته وایم که مې یو وارې اعصاب درته واوښتل د مور رودلې به در باندې کوي کوم تا د ځان څه چیز جوړ کړی دی ته ما نه پېژنې چې زه څوک یم که مې در حمله کړې څه به دي که په ځان پورې به دې حیران کړم ښه وایي انبار غورځوې بیا نو ښه عمره ته وایه که مې یو وارې دا ماغزه درته ګرم شول که مې یو وارې ماغزه ګرم شول او وایي تلویزیون یې که تشناب یې که مې یو وارې ماغزه ورته ګرم شول نو 100 میلیونه جایزه ده د هندوستان ډېر غټ بدمعاش او وایي نو څه شته چې نړیوال بدمعاش دی که دی بدمعاش دی نو پلار جانه د هغه ګروپ ګلاب خطرې دي چې په خپلو کاپي وچ او بیا مړه کړي دا هغه بدمعاش دی دا بدمعاش دی وا ډېر غټ دا بدمعاش دی تا اوس څه وویل که چیرې ستا مغزه ګرم سوه نو ته څه کوې یا ما ویل چې که یو وارې زما مغزه ګرم سول نو د هغسې ژر یخېږم ښه ته چې دلته نه وې راغلی نو باید خبر کړي دي وایي چې ته زموږ افسایه د لې وغورځوه انبار د لې وغورځوه موږ هم د لې غورځوو چې پر دونه ښه ځای ونه غورځوو نو چیرې وغورځوو زه انوله چار یم د غاښو ډاکټر هر وخت که دې پر غاښ درد و نو ما ته ویلی سې ښه راته ویلی سې او زما نوم دی زما نوم چش دی او هر وخت پر اصلي ځای باندې زما څخه خپل نوم یرسي دا اوس یو چا راته ویل چې منیلاله ته چیرې ځې اوس د هغه دی چې راته ویې ویل منیلال وا ډېر بیداره دی هغه کور چې دی زه د هغه کور مېرمن یم او وایي د هغه کور د مېرمنې خاوند یم د چای دپاره کله نه کله راځه هر وخت راځه تاسې راځئ زما سره یو ګیلاس کافي وڅښئ چیرې راځئ یا راځه وروره زه ډېر کارونه لرم زما هغه لوښو کالي راته پاته دي هغه پرېږدم ته خو راځه یا زه نن درسره ځم راوځغله څه کیسه ده یو څوک خو زما سره کافي یو ځای وڅښئ ټولې دروازې بندې کړئ کلکینان هم بند کړئ پردې پرایله کوي سره دا چې ووایې که پردې نه وي د رنجیت ساړیانې پره وتړوه او وایي زما نوم رنجیت ده په رنجیت دی او وایي ته ستا نوم پسې پرېږده د باندې حالات ډېر خراب دی ونه زموږ د کوره سره د هندوستان ډېر غټ بدمعاش اوسېږي د هغه پر سر باندې 100 میلیونه جایزه ده 100 میلیونه جایزه ته ودرېږه چې زه او وایي چیرې یې او وایي چیرې روانه یم 100 میلیونه خو نه پر سر باندې نه دي راخیستې زه د باندې نه پرېږدم زه ورته وګوره انمول مې نه پرېږدي چې زه ورته وګورم چې شي نن دې بیا زما د لور زړه ورمات کوي ما هېڅ نه دي کړي لورکۍ ته ورسه او که دې ولیدی نو ما ته هم خبر راکړه او وایي زما انا د باندې مور استوه هغه بدمعاش دی که ور ووتل وژني یې ته ولې نه پوهېږې کرمجیت زما نوم کرمجیت نه پرنجیت دی او وایي ستا چې هر نوم دی پر مرمۍ د چا نوم نه یې لیکلی سیده دې په دا سر کې مړ دي بنده کړه دروازه ژر بنده کړه مرجانې ډېر غټ بدمعاش دی هر وخت ستو ټکان کېږي رښتیا وایي اوس به نو موږ څه کوو زه خو وایم دا غوټې به سره ټولې کړو سیده به ممبۍ ته ولاړ شو څه فکر دی زه به امادګي ونیسم ته پاسپورټونه راکړه زه به ټکټان ژر راوړم محمد زه پیسې راوړم اوس به د څه ټکټان راځئ ودرېږئ د ټکټانو راوړلو ته هېڅ اړتیا نشته زما هم دغسې خوښه ده ټکټان به نه کوو دغسې به په تیاره کې ولاړ شو که کلینر رالی یو $4-5 رشوت به ورکړو موږ په راجکوټ کې دغسې کول هېڅوک به هېڅ ځای نه ځي زه ستاسې دواړو په چم باندې ډېره ښه پوهېږم د بدمعاش په نامه مې بیروئ او هندوستان ته تښتئ یا دا په رښتیا هم نړیواله او ډېر خطرناکه بدمعاش دی که هغه خطرناکه بدمعاش دی نو زه بیا خطرناکه غوماشه یم په دې کې خو هېڅ شک نشته چپ سه ژر ورسه اشپزخانې ته او خپل کارونه دې وکړه دا څنګه ژوند دی دونه ښه موقع مو د لاسه ووتل درځه چې په دغه لاس ډوډۍ ور جوړه کړو زوم جانه زوم او وایي دا څونه ډېرې ځینې دي زوم جانه درځه د پولیس ماموریت ته پولیس ماموریت ته ولې او وایي دا وګوره ما پولیسو ته عریضه لیکلې ده لیکلې مې ده ته خو یې وګوره چې عریضه مې سمه لیکلې ده که یا دا اوس څه شي دي ما په عریضه کې لیکلي دي چې زموږ د کوره سره د هندوستان یو ډېر غټ بدمعاش اوسېږي او دا امضا ته وګوره پر عریضه ما د اجید امضا کړې ده کوم اجید بس ستا خواږ یې زما مېرمن خو پلارجانه ده که بدمعاش په خبر سو چې دا عریضه دید ولیکلې ده نو بدمعاش به دید بیا مړېږي او وروسته به پولیس بدمعاش مړ کړي ودې لیدل یوه عریضه 3 مرګه ونیسه انډل پر واژر کوه دا موټر دی او خپل لاس انډل پر واژر او وای نه روانېږي ډکه غواړي بیټرۍ یې کار نه کوي بیټرۍ یې کار نه کوي که ستاسې خوښه وي نو زه به مو ورسوم
موږ خپله ځو خپله تا ته تکلیف نه در کوو لیفټ بیا څه کوو موږ خو لاندې اوسېږو په لیفټ کې نو لوړ چیرې ولاړ ځو موږ ځو موږ خپله ځو زما مطلب دی زما په موټر کې راځئ یا خپله ځو 15 کیلومتره لار ده 1.5 کیلومتره دی کور کوي 1.5 کیلومتره زه دی کور کوم هغه سیم تاسو ځئ چیرې پولیس ماموریت ته نه ورځو د پولیسو ماموریت یا پولیس ماموریت ته نه پوستخانې ته ځو دا دې ویې ګوره زه دا خط استوم دا ته در سره کښېږده وخت یا ته در سره کښېږده ته در ما مشر یې ګوره ته کشر یې ته در سره کښېږده واخله ته در ما مشر یې راکړئ زه بیا واستوم یا ته ولې تکلیف کوې موږ یې خپله استوو موږ یې استوو خبره ده خورا په ټینګ ټینګ کېږي یو خاص شی دې لیکلی دی خاص شی نشته ستا په اړه مو هېڅ نه دي لیکلي ستا په اړه مو خاص شی نه دی لیکلی او زما په اړه چې هم نه لیکئ زما نه خوښېږي چې څوک زما په اړه ولیکي ویل ولي یا سر په خلاص کړي پوه سوې ته ښه وایې ګوره موږ خو تا پېژنو لا نه موږ په دې خبر لا نه یو چې ته د هندوستانه سره راغلی او دی خو په دې لا نه دی خبر چې ستا په سر جایزه ده او هغه هم د 10 میلیونو ته په خبر یې نه یې په خبر درځئ داسې دی چې په ما کې څوک خبره وکړي یا غیبت وکړي نو ما ته خوند نه راکوي وینه مې پر جوش راسي کله چې زه پیدا سوم نو اول مې ډاکټر ته ورحمله کړه ولې دې ورحمله کړه ولې نارې یې والې مبارک مو ستاسو په کور کې هلک پیدا سو مبارک مو ستاسو په کور کې هلک پیدا سو دا اوس د کول خبره ده ورحمله مې کړه پر هغه ځای مړ سو رزیل اوس زه چاته نه ورحمله کوم ښه دې کړي دي چې دا کار دې پرېښی دی سړی چې هر څونه غټېږي نو سمیږي اوس بیا زما طوطي خلکو ته ورحمله کوي طوطي ښه ستا سره طوطي دی دا دی موږ تر اوسه لیدلی لا نه دی در ښکاره کوم یې طوطي په جیب کې اچوې چې په جیب کې اچوې نو هغه مشي کې نه در لګوي په طوطي خو هېڅ باور نشته دا طوطي نه دی داسې دی ته یو چا خط ایستلی یې دا چاکو دی چاکو په دې خو په کور کې پټاټې سپینېږي دا هغه دی دا طوطي نه دی دا هغه طوطي دی د ده مشوکه که د چا څه وموښته نو هغه سمدستي د طوطي په رقم خبرې شروع کړي تاسې دواړه ما ته ډېر معصومه رامعلومېږي نو ځکه زه تاسې دواړو ته 3 موقع در کوم ته داسې وکړه سره وبېوې شو 3 موقع د ده 3 زما ده ګرده 6 شوې اوه ته نه شوې پوه ګرده 3 یوه نیمه یې ستا یوه نیمه یې زما صحیح سو دی ولې ناکې خاندي ستا خندا مې ډېره خوښه شوه زما دا هم ښه ده درځئ کافي به وڅښو پر ما ناوخته دی راځئ کافي به سره وڅښو یو طرف ته پاڼ دی بل طرف ته پړانګ دی سړی پر کومه خوا ولاړ سي راځئ تاسې راغلاست ما تا ته انتظار کوئ لکه چې موږ په دې کور ته راغلي یو جانه تاسې سم کور ته راغلي یاست منا لورکۍ بابا جان ته یخي اوبه راوړه یا زه خو لوښي په تودو اوبو باندې پرېوړم اوه د لوښو پرېوللو دپاره نه د څښلو دپاره که اوبه نه وي نو یخې شلومبې ورته راوړه د خدای شکر دی د دې څه لکه چې اوس سم سړی جوړ شو سم سړی نه سم ښه ده راځئ ډوډۍ وخورئ تاسې به ډېر وږي سوي یاست وایي بیخي ډېر وږي سوي یو خو اول موږ باید ډوډۍ تیاره کړو چې تاسې د زما لاسونه هیله کړئ نو زه به ډوډۍ تیاره کړم ډوډۍ تیاره ده دا څه کیسه ده زما ګرانې دوه ماته کې بیا څه وخت وکړئ ست یې لا نه دی راته کړی اوس نو ولې داسې ولاړ یاست خو راسئ ډوډۍ وخورئ ته ورته وګوره ګرانه ستا د خوښې حلوا ده حلوا هغه حلوا چې ونه خورې
دا حلوا د خدای پر پار نه در باندې خوري یو کیسه یې بیا جوړه کړې ده ها ګرانه هره شپه هندوستان ته د تلو خوب وینې اوه ته ودرېږه دا ګران بیا څوک دی ها او دا بیا غیرته زما په رقم خوبونه ولې ویني اوهو زه ستا خبره کومه واخلئ ستاسې د دواړو پاسپورټونه زموږ او دا واخلئ ستاسې دواړو ټیکټان پاسپورت یا خدای شکر دی یا خدای شکر دی د بیا شرمې لورې بې حیا سپین سترګې دا اوس ته څه وایې ناکه په ناکه مې داسې پټ ښکنځل درته کول وا دونه په خوشحالۍ سره تر اوسه چاته طلاق نه دی ورکول سوی زما ګرانې ستا د پنجې څه چې خلاص یم او په هندوستان کې په ازاده پښه ګرځم نو ته به مې ډېره یادېږې راځه راځه چې ځو درځه ودرېږئ زه به تا ته طلاق نه درکوم ما زه چې د 10-12 ورځو دپاره هندوستان ته استوم دا خو په ضمانت باندې استوي او د هندوستانه څخه به 20 میلیونه روپۍ راوړئ او بیرته به راځئ 20 میلیونه وای ګرانې ته اوس په دغه عمر کې ولور غواړې توبه او وای چپ سه دغه وګوره دا خو زموږ ادرس دی په خبر یو چې بیا دلته هېڅ کله نه راځو او وای بیا کله شاته وګوره چیرې اوهو دلته وګوره دلته نو خو سم راته ووایه دا خو ګورو ګلاب خطرې دی تاسې به هندوستان ته ځئ او وکران ته به خبر ورکوئ چې دغه سړی زموږ د کور سره اوسېږي یا موږ دا کار نشو کولی تاسې به کوئ یا موږ هندوستان ته نه ځو نو سمه ده زه به وکران ته دغه عکس ورواستوم او ورته ووایم چې ګورو ګلاب خطرې تاسې دواړو پټ کړی دی مرجانې موږ دا غواړو چې وکران ته مړه بیا کړي خو به تاسې هندوستان ته ځئ یا موږ نه ځو نو بیا زموږ په لاس ومرګ ته اماده سئ په نیم ساعت کې ټوله کور پاکئ په 15 دقیقو کې لوښي پرېولئ په 10 دقیقې کې کالي پرېولئ او کټ یې کړئ په 15 دقیقو کې د ماښام ډوډۍ تیاره او په کړئ 2 دقیقې کې په 1 دقیقه کې موږ هندوستان ته ځو وروره تاسې به د هندوستان په لی میریډین هوټل اتاق نمبر 502 کې اوسېږئ سبا سهار د تګ دپاره اماده سئ ډېر ښه هندوستان ته ځئ یعنې ستا خوښه مېرمنې تا ته ازادي درکړه او وای یا زه هندوستان ته په یو مهم کار پسې ځم خیر په دغه بهانه خو به یو څو رخصتیانې وکړې داسې نه چې د ټول عمر دپاره مې رخصت کې فکر مه کوه ډاکټره خدای پاک د هندوستان موقع درکړه نو حتما به یو ښه کار کیږي سمه ده د خدای په امان خبره واوره چې زه نه یم نه په دا کلینیک باندې یو څه پام کوه سمه ده او اوس هم یو څه خبرونه د هندوستان خطرناک نړیواله بدماش ګورو ګلاب خطرې چې د ښاغلي بلې ټینا؟ وزیر شنکر شرما په قتل تورن دی تر دا اوسه پورې ورک دی ټینا بلې خلک په مینه او کاپي چښلو ته بوځي او بیا یې وروسته مړه کړي ګورو ګلاب خطرې د خپل سیال بدماش وکران سره هم چپاسي کړې ده نو په دې خاطر اوس وکران دا اعلان کړی دی